شټاسر ای شړنګا او برنګا بابا د ارګ د سیمټي دیوالونو شاته ناست یو پردی یو مظلوم یو بیچاره ولسمشر په اصطلاح تاسو ته بیا د جنګ امر کړی ده تر څو مو د جنګ په لومړیو لیکو په طالبانو باندې مړه کړي د دې وطن نه دفاع د موږ حق ده د دې په مخ کې که هر څوک د موږ مخې ته درېږي د اسلامي عمارت د غازیانو تر مخ هغوی به پرې باندې سرپه ونه کړي له تاسو نه مې هیله دا ده چې د صلیبي جګړې د اور خوراک ځان مه جوړوئ کور به لرئ پلار به لرئ عزیز او تربور به لرئ سبا به لکه خلقیانو پرچمیانو غوندې چې دې ملت ته سترګې نه درلودلې او ټیټې سترګې ناست و ټیټې سترګې کتل تاسو به هم هماغه حشر وي دلته هر اشغالګر چې راغلی ده هر ښامار چې راغلی ده خو له دې خوا نه افغان قهرمان له تورې سره د هغه په ستوني ورننوتلی ده دا د امپراتورانو هدیره ده دا د احمدشاه بابا خاوره ده دا د میرویس خان نیکه د اتلانو خاوره ده دا د ملا عمر د اختر محمد منصور صاحب او د شیخ هیبت الله د اتلانو خاوره ده دا د هغه مشرانو خاوره ده چې هر وخت دلته هر چا په دې خاورې یرغل کړی ده خو له دې جنه رسوا او شرمنده بیرته تللي دي نن چې د امریکایانو د زوال شیبې راغلي دي د اردو عسکره ته یې مخې ته مه درېږه ته له دوی نه دفاع مه کوه دا څو د غرب تالیسټې چې په ارګ کې ناست دي دا په تا باندې ځان ساتي دا د تا د کونډو د یتیمانو پروا نه کوي ته به د اور خوراکې ته به د دغه صلیبي جګړې د اور د لمبو خوراکې تا نه مو هیله دا ده چې مرګ دې هم خراب اخرت کې به هم شرمېدلی او ذلیله د همدغه صلیبیانو تر څنګ ولاړې د دې ملت په مقابل کې مه درېږه دا یو عظیم ملت ده دا جګړه د افغانانو د دې جګړې ګټونکي دي دغه د جنگ تورنمنټ چې امریکایانو دلته جوړ کړي وو او روزانه یې دلته افغانان شهادت رسول د دې جګړې فاتحین افغانان دي دا خاوره د موږ ده د دې خاورې واکمنان باید موږ اوسېږو دا د امریکا کوم ایالت نه ده دا نیو جرسي واشنګټن نه ده چې امریکایان به تر ابده دلته اوسېږي د ټرمپ خبرې به مونږ نن اورېدلې وي دلته د ناکام امریکایي جنرالانو پروژې نورې نه چلېږي دلته د سیاهۍ د مزدورانو د امرالله صالح غوندې خلکو او هغه خلک چې د امریکا په اوږو باندې دلته راغلل نور د هغوی د پای شیبې دي دا وطن د دې وطن اصلي بچیانو ته پاتې ده دلته به الهي نظام راځي شرعي نظام به راځي او د دې په مخ کې څوک خنډ نشي جوړولی موږ له دې جګړې نه ستړي نه یاستو د دې وطن د دې وطن د نوامیسو دفاع په افغانانو باندې فرض ده موږ د یو مقدسې جګړې په نیت باندې د موږ شاهزلمیان د موږ غازیان د جنګ میدانونو ته ځي د شهادتونو په نیت باندې ځي له مرګ نه موږ مه یېروئ شټاسری ولسمشر ته وایم طالب هغه څوک نه ده چې تی په تعرضي پرړو او ډزو باندې وډار کړې شټاسر یا شړنګا او بړنګا اشرف غنی طالب هغه څوک نه ده وای ازمودن خطاس چې ته به طالب په مرګ باندې وویروې طالب هغه څوک ده هغه د مرګ وسایل په خپل وجود پورې تړي او راځي د تا په ارګ او د سیاهۍ په مرکز باندې حملې کوي ته که نرې خپل بچي دې راوله د ټولو ارګ مشینانو ته وایم اروپایي سکشویانو ته وایم که د جګړې شوق لرئ نو د جګړې ډګر ته راسئ پوچ او پاش مه وایئ راځئ چې په ډګرې سره معلومه کړو موږ او تاسو دا اتلس کاله فوټبال او کرکټ نه ده کړی یو په بل مو سرپه نه ده کړې چې څومره زور درکې وازمایلی ده موږ پوهېږو هغه ټانک چې ته پکې سپورې نه ني د تیلو پیسې نه لرې موږ پوهېږو هغه عسکر چې د امریکایانو ټوپکې په اوږه نه ني ته تنخواه نه لرې موږ د تا له دې پرسوده نظام نه له دې شړېدلې نظام نه خبر یو موږ پوهېږو چې تاسو لکه لیوني سپی غوندې یو بل سره داړی په حکومت باندې ملانجه ده حتی د کابل په شاروالۍ باندې نه سره جوړېږئ تاسو دا وطن نشئ جوړولی د دې وطن جوړونکي معماران را روان دي هغه خلک را روان دي چې واقعي به دا وطن جوړوي د دې مظلوم هیوادوالو فکرونه به جوړوي د دوی عقیدې به جوړوي دا وطن په موږ حق لري او د دې وطن نه به دفاع کوو د اردو عسکره بیا درته وایم په ځان رحم وکړه د دې صلیبي جګړې دی اور خوراک ځان مکوه.